اوزنتو سیو گرو کشان پیغام دا افغانستان دا اونی دو فارا لارما چی دا اخبر مستقبل سوچو کئی بجای دا دیچی کلا یو بابارو نیسی کسوک دا ندام ویچا لکارو تای دا فارا لیدا تو تیچی را فلان بابا و احمد شاہ بابا واغس یو دا غسنو دا باباگان پریدی او لگ حقیقتو منی دا جاپانیان نتاس وٹ کوم نی جاپان دی زیادوال فارا لیو چی دوائی کم بمپی امریکی لر کری دی او ننو گور نن دا دنیا هر رنگ طاقت تا یعنی مویشی طاقت دی او د دنیا ټکنالوژیکل طاقت دی او فوج یې نشته دا خبره نه لري ځکه هغوی خپل فوج بدل کړل نو خپل فوج بدل کړي که ترقي کول غواړي که نه نو بدلوي کله به امریکا درځي کله به پاکستان درځي کله به روس راځي او دا د دنیا چې څو نوم دا ګیم کېږي نو دا چې خپل پالیسي بدلین د هغې میدان جنګ به تاف وي ځکه یې ته پته ده چې تاسو د خپل مستقبل فوج نه کوئ تاریخ هم رانیولی او دا د دنیا هر هغه قوم تباه او برباد دی کوم چې د خپل تاریخ رانیولی او د خپل مستقبل سوچ نه کوي نو بېشکه تاریخ نمونه ټیک ده خو هغه تیر شوی نه بدلېږي نو ښه خبره به دی چې را روان مستقبل باره کې سوچ وکوئ خپل را روان نسل باره کې سوچ وکوئ ځکه که تاسو چې تاسو ښیئ نو موږ به هم ښیو چې موږ ښیو تاسو به هم ښیئ نو بجای د دې چې دلته کنځلې وکوئ یا هسې بېسلی جایئ کله یو زنده آباد او کله بل مرد آباد او خوا دې دا مه کوئ سوچ بدل کوي خو چې سوچ بدل کوي حالات به هم بدل شي او چې حالات هم بدل شي نو ملک به هم ترقي وکړي امید لرم چې دا زما دا نصیحت د یو څو خبرې او په تاسو باندې بدې نه لګېږي.